اگې ولې اگې پښتنو ورونو پنجابیانو اگې ولې اگې د یخ سینه واګانې او چې دا اگې خورې نو کوې به خنداګانې او کنه ماما جانه دا انډه به تاسو ته یوه میلاویږي په 80 روپۍ او چې اصله کې په 30 روپۍ نه دا کالان دی کاري پې لګېدلې ده او راځه شابه راتې شمه دا ښه ده توتي ګل او ریال مې د وخت تر کلي نه ایستي دي ایله په کار شوي دي د وخته ولې دا ترکاري پخومه چې د کار نه راشي بیا یې یو غوبل راغشتي د خیره سره چې د سیند نه راځم نو ترکاري به م پخ شوي هله ماماګانو یو ځل به خورې او بار بار به راځې ګرمې اګې شبې راځې وروره هلک توتي ګله زه برابر هیجم مړې سایکل باندې چکر وامه مالکه مړه خطرناک ځای دی مونږ خو دلته مېلمانه یو نه توتي ګله زه وخېږمه هلکه ای ته دې خو راشه ورېږه هلکه ودرېږه مړه دا ته څه منډې وې توتي ګله هره ورځ خو مزدوري خوند نه کوي که نه یو ورځ خو به پکې راځم خو چالو که نه ښځه به زه وروخېږې ځه مزدوري هره ورځ خوند کوي ښه محنت پکې خپلو ولا ریانا دا څومره اوچت ځای ته راوختو مړه هلکه مړه په دې سایکل چکر مه وهه وی د خلکو سترګې تورېږي توتي ګله دا خو څه اوچت دی زه یېرېږم مړه بوتله زه دې روخې جوړم اوس ته یېرېږي خو زه مړه خیر دی ما له دې ډېر اوچت کړ زه لږ چکر وام پې خوښه دې ده ټول یو ماما سره خبره کوو ماما سلام علیکم وعلیکم سلام ماما من غریبانان یو که نه انډې خرڅو په دلته په دې کالام کې نو خیر دی زړه مې لږ وشو زه یم چې چکر داسې ووم په دې سایکلو پیسې رانه کمې واله صحیح دی که نه ولګوه چکر بس خوښه مې ده ځه راځه ریانه ونه غورځېږم مړه راشه ماما چې ونه غورځېږم ښه نه غورځېږي بې فکر اوسه دا پوره مزدوالی دی ښه مړه ریانه دوا کوه ریانه ماما څه شوې جی جی دا راته ووایه که نه چې برېک به کمې علمه هسې نه چې چېرته لار کې ونښلمه نه نه خیال دی چې ونیسې که نه دغه بریک دی دا به ونیسې او پړل به ونیسې ښه اوس پړل باندې چلېږم پړل باندې الله ماشاءالله دغه بریک پرېږدې ها بریک پرېږده ښه ځه ښه ماما ځه لاړم لاړم بسم الله الرحمن الرحیم توتي ګله لږ تېز ځه زه چې خټه کې روانې ماما ماما زه خو توپ ختمه ماما ماما دا سایکل راته وکړه توتي ګله نه غورځېږي نه ډېره مې اوسه ښه نه غورځېږي دې باندې ډېر خلک ورځي ها وی دا خو بیا روان شو هله د خیره کار وشو دوز د ګوډنګدون هله تونه مې پرېښې ده روانې ما ماما وی جوړه درېیم ګیر راورکو لږ تېز شو هله د خیره ورسېدمه ملګري سلام علیکم ملګري
وایم زه داسې پیادو کې ځم کړی را باندې بیا زیاته راځي که ته ځای نشته وایي خلکو سم اوچت دی نو دا به څه کوم اوس واپس به لاړ شي بیا ځه ماما خبریان څومره لرې دی وګوره دا خو سم نه ښکارېده دا ځای دا خو چې زه راخطا شوم نو څونه مزل مې وکړو ماما ځمه دغه سړی نیول غواړي هلکه او دا خیال ماما ډېره مزه وکړه ښه ها مخکې کېږه مړه ماما ته خو زه سم تړلی یم خیره بس صرف دغه راځو نو زه ماما دا چکر مې هسې وکړه په پیسو یاره زموږ خو زه روپۍ ټوټر دی ته غریب سړی چې څه راکړې راکړه دلته منظور دی صحیح ده ماما مونږ خو دلته 400 نه کډه راوړې ده که نه مزدورۍ له راغلي وو دا اګې خرڅو نو که دا 100 روپۍ مې دلته درکړې که نه نو بیبي به مې په والو مړ کړي خو ده خیر دی دا 100 واله زموږ کتاب نه ترې د جیب کې کېده نه خیر ده خیر ده خوشحاله اوسه خوشحاله زه سلام علیکم اګې خورې اګې ډېره مننه دا سلام علیکم راځه نیاله اے بیبي څه شوې ریانه بیبي خو کور نشته ته وګوره دې دشکې څه پخ کړي دي مړه سمو کې شوي یو یاره ودرېږه ګوره مې چې څه دي بیبي ته انتظار نشو کولی وږي یو چې ځان ته یې راواچو او بلکل یې راواچوه ویم بیبي د کلي نه راغله خو خپل عادتونه ترې ونوتل اومقه ګاونډیانو کره ګرځي راګرځي دا واله مړه واله او نو دا خو تیتی دی ریانا بس صبر رانه کېږي ها راکه اے توتی ګله ریانا دا ولې ټول صبر ته نه کېږي بیبي مې هم ډېر زیات وکړي صبر رانه کېږي بیهي هله شابه راچوه دا دې اوبه مې راوړې دا خو چې اوبه یې مې وړله اوس پرې راواچوم ورېږه ښه ما ته پته وه تاسو نه صبر نه کېږي زه چې اوبو نه تلمه نو ما دا سوچ کړی بس بیبي دا د غټ کار وکړو چې د سیند نه د یخې اوبه راوړې زه ملت تږي شوی ما بسم الله الرحمن الرحیم وسقاهم ربهم شرابا طهورا روټۍ راواله ریانه کېنه اوبه ورته اوس که ډېرې ښکلې یخې اوبه دي ښه ماشاءالله مړه بیبي شابه که نه ساعت راباندې نه تېرېږي وږي یو یا به چې بسم الله که دا واله بسم الله وعلى بركة الله
بیبي بس شکر الحمدلله ښه مور شومه بس بچې او اچھا ارسل چت کوه بچې موړ شوې او بیبي ښه مور شومه دا راته ووایه څو روپۍ دې وګټلې راکوه ښه بیبي دا واله دا خو سمې لږې دي دا ولې بیبي ولې لږې باندې چې توتي ګل 100 روپیا په سیکل باندې ورکړې ها مړ بیبي دې چکر ته مړه چې وکړه ها چکر له راغلی که چکر له راغلی مړ بیبي نو صرف کارونه به کوو ده نه دا چکر یې به نه وو وایم داسې کار که نه په یو خبر نه کېږم دا 11,000 ویسه چې در څو پورې دا نه خرڅ کړې که نه هغه پورې به کور ته نه راځي پاسه مړ بیبي اول دې راباندې په خوشحالۍ باندې روټۍ وخوړه او بیا دې رانه وویسته راځه ریاله چې ځو مړه دا زړه مې غواړي که نه چې دې کور ته د سره اړو رازونه یاره خو یم حقه زاړه عادتونه دلته هم کې رواني وایم ځای ته وګوره ماشاءالله څومره ښکلي ځای دی د چکرو او بیبي ته وګوره پسوال دي او زیبا توتي ګله دا انډه به ټولې اټکو ځینې کور کې ځای نشته او که نه راځه مړه چې چېرته یې خرڅې کړو ماشاءالله ریانا موسم ته وګوره نری نری باران هم شروع شو هغه توتي ګله السلام علیکم وعلیکم السلام لکه داسې خرڅوئ تا ته پته نه لګي دا خو دې د مشهور غوزان دي د غوږ د خواره نه وم دا غوزان دي خوندې دي نو چې خو ته پته لګي چینډې دي نو بیا ته پوسته نه کې خفه نه شي غلطي زما وه انډه پسوړه یو 2 دانې دې راکړه مونږ یې وغورځو په 80 روپۍ خو ته رانه یو 2 روپۍ کمې راکړه کیسې را سره مه کوه خو 2 دانې انډې په 100 راکړې راکړه او خو نه راکړې چې ځمه لږ شان خوږ شه که نه که نه خرڅېدارم ورېږه ورېږه واله دوتې واله ریا دون ځه خوشحاله شي توتي ګله صرف ومې انډې پاتې شوې چې دا هم چېرته زر خرڅې کړو ریاله دلته لږ سیټ ته ودرېږه باران دي ورېږه ښه راځه دې سیټ سره ځو باران نه پټ پټ چې جامې نه لمدېږي وی بیبي مړه ماما خیال کوه که نه تاسو خانان یې غریبانان د تښکته نه ښکاري نو ګوره جامې دې رالسخا کړې او انډې دې ماتې کړې اوس مې راله خپه ماته کړې وه مړه شرالي دا ته ما کلي کې وي چې ښه پسور ده اوس په دې لخپه ماته کړې وه نو د چکر نه به دې پیستي او تاسو خو چکرو پسې ګرځئ خانانو تاسو مستۍ نه راغلي یې او موږ غریبۍ نه راغلي وو دلته مزدوري کوو هغه ته کور دې کنه م راوړې ده دې انډو سره به زه څه کومه بېبې به مې په والو شیره کړي بچې جاړه ما ته بچ وې دا غټه خبره ده د انډو څو پیسې کېږي چې درکړم نه ده ماما بس 50 روپیا انډه ده او 4 انډې دي حساب یې کړه دا خو لږې دي مړه دا واله دا 5 روپۍ د انډو شوې دا ستاسو شوې او 2 روپۍ تا له نورو دی دا د کور کې چې کومه مور ده د هغه زما مور ده دا به هغې له ورکړې دا واله تاسو او ستاسو مور ټوله په دې باندې چکر لاړ شئ اوس هم دا خپل لوښي والې او سیده خپل کور ته دی امجد بھائی خوشحاله شي خوشحاله که دا امجد بھائی نه دی د پولیسو نه داسې ښه کار وکړو په دا خبرې پرېږده راځو ځو
ولريانا ما شاء الله رسول كله غټ چرګ دی دا خرونه تو ګلا مزه وکړه کوم دا هڅو بلد نه یو د بیبي نه تاسو کو بیا بلاجو ارزان جانشي تو ګورا او ریانا خبره ده بالکل ټیک تا بیبي سره بیا له زور نشته راځي چې دا له سو ګورو بل سره اولا سونه خپل مزیدار چیلا څنګه یې خو هدا تو ګلا باران والیو ګرمه چا وړه مزو کی یخنیم شویدا او راځه پدې خرچم کم کیږي السلام علیکم ماما وعلیکم السلام تو پیاله چیرې په هکا په 402 ګوړه کې ها صحیح ده کېنه هاته کېنه راځه ریانا مړه زه خو ګزاره کومه خولې راله اوسېدله بچی تو بیبي څه کې چېرته روانې بیا ما خو پرېږده تا باندې جوړ ساعت نه تېرېږي اوس ترې روټۍ وخوړه ووتې او بیا را روانې نه بیبي اوس چېرته وتې ما یو ګنټه مې شوه هګۍ مې خرڅې کړې نه بیبي هګۍ مې خرڅې نه کړې هلته یو ګاډي والا ووهلمه ماته یې کړې رانه نه بیبي وخه مې به ویندو ته ډېرې پیسې مې راوړلې ډېرې پیسې هله راکړه کم دي راکړه شابه ها بیبي در کومه دونې وریانه بیبي ګوره ورته ها بیبي ډېر ښه سړی و د امجد لالا په شانتې دا ګوره دا 500 روپۍ د اګو راکړي دا 2000 مو دله راکړي وایي دا ستاسو شوي راکړه دا مړه بیبي دا 3000 راکړې که نه راته ویو و چې ستاسو په کور کې کومه مور ده وي هغه زما مور ده وي دا هغې له ورکړه الله دې خوشحاله کړه بچي درې دي که نه او بیبي دې راله راکړې وي په دې باندې ټول کور چکر له لاړ شي دا مو واله یا بچي یو داسې کار دی که نه موږ مزدورۍ له دلته راغلي یو چکرونو له نه ویم راځئ چې تاسو کور ته بولم ما پراټه او چای به درله په حقه ما बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमान के बुनियादी अरकान जैसा कि अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, रसूलों पर ईमान, यौम आखिरत पर ईमान, तकदीर के अच्छा या बुरा होने पर ईमान लाना के अलावा लोहे महफूज पर पक्का और सच्चा यकीन होना भी जरूरी है। लोहे महफूज अरबी जुबान का लफ्ज है। लोह अरबी जुबान में तख्ती को कहते हैं। इसे लोहे महफूज उम्मुल किताब और किताब मकनून भी कहा जाता है, यानी कि शयातीन के दस्तरस और पहुंच से और कमी बेशी से पाक होने की वजह से इसे लोहे महफूज यानी महफूज तख्ती का नाम दिया गया है। रवायात में है कि अल्लाह पाक दो जहान बनाने से 50,000 साल पहले लोहे महफूज की तख्लीक की। अल्लाह पाक ने जब कलम और लोहे महफूज को तख्लीक किया तो अल्लाह ने कलम को हुक्म दिया कि लिख, तो कलम ने अल्लाह से अर्ज किया, ए अल्लाह मैं क्या लिखूं? अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इस कायनात के शुरू होने से खत्म होने तक के तमाम मामलात को लिख दे। कलम ने अल्लाह के हुक्म की पैरवी करते हुए सब कुछ लोहे महफूज पर लिख दिया,
لوہے محفوظ پر ہر چیز درج ہے، اور جو کچھ ہو چکا ہے اور جو کچھ اس زمین و آسمان میں ہونے والا ہے اس کے بارے میں سب کچھ ہی لوہے محفوظ پر لکھ دیا گیا ہے۔ لوہے محفوظ انسانوں اور شیاطین کی پہنچ سے بہت دور ہے، کوئی بھی جن و انس لوہے محفوظ تک نہیں پہنچ سکتا۔ صحیح بخاری میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے لوہے محفوظ پر ہر چیز درج کرنے کے بعد زمین و آسمان کو پیدا فرمایا۔ لوہے محفوظ کا ذکر قرآن پاک میں کافی جگہوں پر کیا گیا ہے۔ اللہ پاک سورہ بروج میں ارشاد فرماتا ہے، بلکہ یہ قرآن ہے جو لوہے محفوظ پر لکھا گیا ہے۔ قرآن پاک کی اس سورہ میں یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ قرآن پاک بھی لوہے محفوظ پر ہی لکھا گیا ہے۔ آج جو قرآن پاک کی تلاوت ہم مومن کرتے ہیں، یہ وہی قرآن ہے جس کو اللہ نے زمین و آسمان بنانے سے 50,000 سال پہلے ہی لکھ دیا تھا۔ ایک اور جگہ اللہ پاک کا ارشاد ہے، ہم نے ہر چیز کو لوح محفوظ پر درج کر رکھا ہے۔ اللہ پاک نے لوح محفوظ پر ہر چیز کو زمین و آسمان بنانے سے پہلے ہی لکھ دیا تھا۔ لوح محفوظ عرش کی دائیں سیدھی جانب ہے۔ تفسیر قرطبی جلد 10 صفحہ نمبر 210 پر حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ پاک نے لوح محفوظ کو پیدا فرمایا، اس کی لمبائی 100 سال کی مسافت فاصلہ دوری تھی، جبکہ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ لوح محفوظ کی چوڑائی مشرق و مغرب کے فاصلے کے برابر ہے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ لوح محفوظ کسی چیز سے بنی ہے تو لوح محفوظ ان اشیاء میں سے ہے جن کی حقیقی کیفیت تو صرف اللہ پاک اور اس کے بتائے سے ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتے ہیں۔ البتہ احادیث میں کچھ کیفیات کا بیان ملتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوح محفوظ سفید موتی سے بنی ہے، اس کے صفات سرخ یاقوت کے ہیں، اس کا قلم نور اور کتابت لکھائی بھی نور ہے۔ اللہ تعالی ہر روز لوح محفوظ کی طرف 360 بار دیکھتا ہے۔ دنیا کا نظام چلانے والی اللہ کی ذات ہے۔ اللہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے، کسی کو عزت کسی کو ذلت عطا کرتا ہے، کسی کو پیدا کرتا ہے تو کسی کو دنیا سے اٹھا لیتا ہے۔ وہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ لوح محفوظ کی لمبائی زمین و آسمان کے فاصلے کے برابر ہے، اس کی چوڑائی مشرق و مغرب کے برابر ہے۔ لوح محفوظ عرش کے دائیں جانب لٹکی ہے، اس سے اصل میں ایک فرشتے کی گود میں ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ لوح محفوظ پر یہ لفظ درج ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کا دین اسلام ہے، حضرت محمد اللہ کے آخری رسول ہیں، جو بھی بندہ اللہ کی عبادت کرے گا، اس کے نبیوں رسولوں کتابوں پر یقین لائے گا تو اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے گا۔ ناظرین گرامی، لوح محفوظ پر اللہ پاک نے حضرت اسرافیل کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے۔ ابو سنان فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کے سب سے نزدیک لوح محفوظ ہے جو عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کوئی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو لوح محفوظ پر لکھ دیتا ہے۔ یہ لوح محفوظ حضرت اسرافیل کے ماتھے کو جا لگتی ہے۔ حضرت اسرافیل اللہ کی عظمت کے آگے اپنے سر کو جھکائے ہوئے ہیں اور حضرت اسرافیل زمین پر نظریں جھکائے ہیں۔ جب بھی لوح محفوظ حضرت اسرافیل کے ماتھے پر آ کر لگتی ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس پر نظر مارتے ہیں۔ تو اگر لوح محفوظ پر اللہ کا حکم آسمان والوں کے لیے ہوتا ہے تو اللہ کا وہ حکم حضرت میکائیل کے سپرد کر دیتے ہیں۔ اگر وہ حکم زمین والوں کا ہوتا ہے تو حضرت اسرافیل اللہ کے اس حکم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں۔ قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا حساب ہوگا وہ لوح محفوظ ہوگا۔ اللہ پاک قیامت کے دن سب سے پہلے لوح محفوظ کو حساب و کتاب کے لیے بلائے گا تو اس کا ہر حصہ کانپ رہا ہوگا۔ اللہ پاک لوح محفوظ سے فرمائے گا، کیا تم نے میرے سارے حکم پہنچا دیے تھے؟ لوح محفوظ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گی، جی میرے رب، میں نے آپ کا ہر حکم مانا۔ پھر اللہ فرمائے گا، تیرے حق میں کون گواہی دے گا؟ لوح محفوظ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گی، میرا گواہ حضرت اسرافیل ہیں۔ اس کے بعد حضرت اسرافیل کو بتلایا جائے گا، تو جب حضرت اسرافیل کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا حکم ہوگا تو اس وقت حضرت اسرافیل بھی کانپ رہے ہوں گے۔
اللہ پاک حضرت اسرافیل سے پوچھے گا کیا تم کو لوح محفوظ نے میرے تمام احکامات پہنچا دیے تھے؟ تو حضرت اسرافیل اللہ کی بارگاہ میں گواہی دیں گے جی ہاں رب العالمین۔ اس وقت لوح محفوظ کہے گی سب تعریفیں اللہ کے لیے جن نے مجھ کو برے عذاب سے دور رکھا۔ اس کے بعد حساب و کتاب کا سلسلہ جاری ہو جائے گا۔ ہمارے بے شمار دوستوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا لوح محفوظ پر لکھا ہوا دعاؤں سے تبدیل ہو جاتا ہے؟ ان کے سوال کا جواب یہ ہے کہ تقدیر 3 قسم کی ہوتی ہے۔ پہلی تقدیر وہ ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ انسان کی دعاؤں سے بدل دیتا ہے۔ دوسری تقدیر وہ ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں، رسولوں، ولیوں اور نیک بندوں کی دعاؤں سے بدل دیتا ہے۔ اور اس 2 قسم کی تقدیر کو تو بدلا جا سکتا ہے، لیکن تقدیر کی تیسری قسم وہ ہے جو لوح محفوظ پر لکھی جا چکی ہے۔ اس تقدیر کو کبھی بھی نہیں بدلا جا سکتا، اس میں کسی بھی قسم کی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ لوح محفوظ پر لکھی گئی تقدیر کو کبھی بھی کوئی بھی تبدیل نہیں کر سکتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔